خوشحال خان خټک صاحب وایي چې زه خوشحال به د کفن سره راپاسم، زه خوشحال به د کفن سره راپاسم که خبر شم چې پښتون د چا غلام دی. قاضي شهاب صاحب وایي چې دا دروغ دی چې کفن سره به پاسم، دا دروغ دی چې کفن سره به پاسم، راشه وګوره غلام ابن غلام یم. او شاعر رحمان دردمن صاحب وایي چې دروغجن خوشحال خان اوس راپاسه، دروغجن خوشحال خان اوس راپاسه، پښتانه ټول غلامان دي په نړۍ کې. او فرمان الله ملیار صاحب وایي چې خوشحال خان غوندې ژوندون کوه پښتونه، خوشحال خان غوندې ژوندون کوه پښتونه، خدای په فضل به غلام نشي د چا بیا.